سلامونه او ستړي مرشي له آریانا او آریانا نیوز څخه د شپږو بجو خبري ټولګې ته مو ښه راغلاست وایم. نن چهارشنبه د 1401 هجري لمریز کال د لړم یا عقرب 15مه په سر کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی. د افغانستان په محوریت د مسکو د فارمټ غونډه افغانستان کې له واکمنو چارواکو سره زموږ اړیکې او تعامل د اقتصادي پراختیا او بشري مرستو پر بنسټ ولاړ دی. د اسلامي همکارۍ د سازمان له استازي سره د ملي دفاع وزارت د سرپرست لیدنه جمهوریت اسلامي افغانستان به تر خامې دغه متحد بوده و هیچ ګاه از خاک افغانستان به علیه کشورهای دیگر استفاده نخواهد. په افغانستان د اقتصادي فشارونو له لارې د نړۍ لخوا د خپلو موخو تعقیبول په پولنډ د میزایل ګزار او د ناټو متحدینو بیړنۍ غونډې او په بهرنۍ مارکیټونو کې د افغان محصولاتو لپاره د اړتیا ډېرېدل. زه نور عرفان یم. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان په محوریت د مسکو د فارمټ غونډه نن د اسلامي امارت د استازي له ګډون پرته ترسره شوه. د افغانستان امنیتي، سیاسي، اقتصادي او بشري وضعیت د دغې غونډې د غړو د بحثونو د تمرکز مسایل وو. د غونډې په پیل کې د افغانستان لپاره د روسیه د ولسمشر استازي په افغانستان کې د واک د لیږد بحران ناحل وبله او ویل چې په افغانستان کې امنیتي ستونزې شته او روسیه د دغه هیواد په شمال کې د داعش له فعالیتونو اندېښمنه ده. په غونډه کې پر دې خبرې وشوې چې څنګه د افغانانو ترمنځ د سولې مزي کلک او د سیمه ییز امنیت او ثبات لپاره کار وکړي او په مشروط ډول د افغانستان له سرپرست حکومت سره تعامل ته لاره هواره کړي. د مسکو فارمټ غونډه د روسیې په کوربتوب ترسره شوه او د چین، هند، پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان، قرغیزستان او قزاقستان استازو هم پکې ګډون کړی و. غونډې ته د قطر، متحده عربي اماراتو، سعودي عربستان او ترکیې استازي هم بلل شوي و. په دې غونډه کې د سیاسي، پوځي، اقتصادي او سیمه ییزو امنیتي مسایلو او همدارنګه د سیمه ییز امنیت د ټینګښت لپاره د هڅو د همغږۍ په ګډون په بېلابېلو مسایلو خبرې وشوه. په مسکو کې د غونډې په پیل کې د افغانستان په چارو کې د روسیې د ولسمشر استازي په افغانستان کې د واک د لیږد بحران ناحل وبله او ویل چې په افغانستان کې امنیتي ستونزې شته او روسیه د دغه هیواد په شمال کې د داعش له فعالیتونو اندېښمنه ده. په افغانستان کې له واکمنو چارواکو سره زموږ اړیکې او تعامل د اقتصادي پراختیا او بشري مرستو پر بنسټ ولاړ دی. دا خبره له واکمنو چارواکو سره زموږ د استازو په ناسته کې مطرح شوه. موږ هم له سرپرست حکومت څخه وغوښتل چې د سینټ پیټرزبورګ اقتصادي غونډې ته خپل استازي واستوي. دوی به د دې فرصت ولري چې د غونډې له ګډونوالو سره مستقیمې خبرې وکړي. هغلی کابلوف د غراز د مسکو په غونډه کې د افغانستان د اقتصادي بحران د حل لپاره د ټولو غړو هیوادونو د ګډو هڅو غوښتنه وکړه. موږ باید د افغانستان اقتصادي بحران ته د حل لاره ولټوو. موږ فکر کوو چې دا هر اړخیز ګډ اقدام ته اړتیا لري. هغه کسان چې په دې هیواد کې له شلو کلونو راهیسې موجود وو په بې شرمۍ یې په افغانستان کې اقتصادي بحران تر شا پرېښود او د دې هیواد پانګه یې کنګل کړه. د افغانستان لپاره د مالی صندوق جوړول او د پیسو چاپ هسې نمایشي کارونه دي تر څو له دې لارې په نظام کې خپل نفوذ وساتي. موږ له امریکا او د هغې له متحدینو څخه غواړو چې د افغانستان کنګل شوې پیسې بې شرطه ازادې کړي. په دې غونډه کې د چین استازي وویل چې افغانان باید په خپله سیاسي او اقتصادي ستونزې هوارې کړي. د هغه په وینا تیر کال په افغانستان کې د امریکا د ماتې کال و. تیر کال د افغانستان پر وړاندې د امریکا د ناسمو کړنو له امله له ناکامۍ ډک کال و. د افغانستان اوسنی وضعیت د افغانستان پر وړاندې د امریکا د ستراتیژۍ بشپړه ناکامي ښیي. د ټولو بې شرمه کړنو تر څنګ امریکا د افغانستان 5 میلیارده ډالره بند کړل او ټولې اقتصادي او پرمختیایي مرستې هم په دغه هیواد بندې کړې. ایران افغانستان ته د امریکا د بیا راتګ مخالف دی. د افغانستان ګاونډیان او د سیمې هیوادونه باید د افغانستان د وضعیت په اړه خپل مسؤلیتونه ادا کړي.
هغه څه چې د انکار وړ نه دی، دا دی چې په سیاسي او امنیتي ډګرونو کې د حکومت له همکارۍ پرته اقدامات نشي بریالی کېدای. د پراخ بنسټه حکومت جوړول د سرپرست حکومت په ګډون د ټولو افغانانو په ګټه دي. دا کولی شي په نړیواله ټولنه کې د افغانستان دریز پیاوړی کړي. ترهګري او د نشه یي توکو قاچاق نورې هغه ستونزې دي چې د سرپرست حکومت له همکارۍ پرته نشو پرې بریالی کېدای. We, the friends and neighbors of Afghanistan, stood up. موږ د افغانستان له موقت حکومت سره د عملی تعامل لپاره نړیوالو اصولو ته ژمن یو، چې پر بنسټ یې پراخ بنسټه حکومت جوړ او د ښځو د حقونو په ګډون اساسي بشري حقونو ته درناوی او له ترهګرۍ سره مبارزه وشي. د موقت حکومت له ژمنو سره سره د ښځو او نجونو حقونه نه دي خوندي شوي او په افغانستان کې د تروریستي سازمانونو پټنځایونه لا هم په بشپړه توګه له منځه نه دي وړل شوي. په دې غونډه کې د اسلامي امارت کوم پلاوی ګډون نه درلود. کابل تر دې مخکې د امارت د استازي له ګډون پرته د مسکو غونډه نیمګړې بللې وه. د افغانستان د ملي دفاع وزارت سرپرست محمد یعقوب مجاهد د افغانستان لپاره د اسلامي همکاریو د سازمان د سرمنشي له ځانګړي استازي سره په کتنه کې وویل چې افغانستان د اسلامي همکاریو له سازمان سره د ښو اړیکو د پراختیا غوښتونکی دی. د ملي دفاع وزارت سرپرست ډاډ ورکوي چې د افغانستان پولې او خاوره به د هیڅ هیواد پر ضد ونه کارول شي. د ملي دفاع وزارت په خبر پاڼه کې راغلي چې د اسلامي همکاریو د سازمان استازي د امنیت د نشه یي توکو له کښت او قاچاق سره او له داعش سره د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت د هلو ځلو ستاینه کړې. د اسلامي هیوادونو د همکارۍ سازمان استازو په کابل کې له لوړپوړو دولتي چارواکو سره د کتنو په لړ کې دا ځل د ملي دفاع وزارت له سرپرست سره کتلي دي. د ملي دفاع وزارت وایي چې په دې کتنه کې د دغه وزارت سرپرست راغلي پلاوي ته وویل چې د افغانستان د پولو امنیت ټینګ شوی او د افغانستان خاوره به د هیڅ یو هیواد پر ضد ونه کارول شي. محمد یعقوب مجاهد ټینګار کړی چې افغانستان غواړي د اسلامي همکاریو له سازمان سره اړیکې پراخه کړي. روز گذشته سرپرست وزارت دفاع ملی مولوی محمد یعقوب مجاهد با نمایندگان و سازمان همکاری های اسلامی دیدار کرد. در این دیدار سرپرست وزارت دفاع ملی خاطر نشان ساخت که امارات اسلامی افغانستان به توافقنامه دوحه متعهد بوده و هیچگاه از خاک افغانستان بر علیه کشورهای دیگر استفاده نخواهد شد. په دې کتنه کې د اسلامي همکاریو د سازمان استازو د امنیت د ټینګښت، د نشه یي توکو له کښت او قاچاق او داعش سره د مبارزې په برخه کې د اسلامي امارت د هلو ځلو قدردانۍ کړی دی. پوځي کارپوهان وایي اسلامي امارت باید د ګاونډیو هیوادونو سره د باور جوړونې بهیر پیل کړي څو دا هیوادونه اندېښنې څرګندې نه کړي. طالبان اگر خواسته باشند که نگرانی از اینا رفع شوه، بهتر است که به عوض حرف زدن، به عوض وعده دادن در پروسه اعتماد سازی پردازند، این اعتماد اونا رو جلب کنند. بنابراین طالبان بهتر است که در پای اعتماد سازی باشند، نه در پای تعهد و قول دادن و سخنهای رسانه‌ای. هرچند طالبان بارها از عدم خطرات از مرزهای افغانستان به کشورهای همسایه اطمینان دادن، ولی تا هنوز هم تشویش کشورهای همسایه به حالت خود باقی ماندن. طالبان باید به هر شکل که باشد تشویش کشورهای همسایه را از این نایه مرفوع بسازد. کچه هم له اسلامي هیوادونو سره د افغانستان اړیکې ښه کاری، خو دغه هیوادونو او اسلامي همکاری سازمان د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو کې مهم ګام نه دی پورته کړی. پوهان وایي نړۍ باید د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني او بیا له افغانستان سره د رسمي خبرو اترو له لارې مشروع غوښتنې مطرح کړي. د رئیس الوزراء سیاسي مرستیال په کابل کې د پاکستان سفارت له شارج دفیر سره کتلی دي. مولوی عبدالکبیر ویلي چې اسلامي امارت متوازن بهرنی سیاست لري او له ټولو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي. په کابل کې د پاکستان شارج دفیر عبیدالرحمن نظمي ویلي چې هیواد یې د افغانستان له نوي حکومت سره په سیاسي او اقتصادي برخو کې هر ډول همکارۍ ته چمتو دی. دا غونډه په داسې حال کې کیږي چې په دې وروستیو کې د دواړو هیوادونو د ځواکونو ترمنځ ډیورنډ کرښې پر سر د سپین بولدک چمن په دروازه کې شخړه وشوه او دا لاره د مسافر او سوداګرۍ پر مخ لا هم تړلې ده.
د کرنې او مالدارۍ وزارت سرپرست وایي نړۍ د اقتصادي فشارونو له لارې په افغانستان کې خپلې موخې تعقیبوي. مولوي عطاالله عمري چې نن یې په کابل کې د درملو د یو سوداګریز مارکیټ د پرانیستې په مراسمو کې خبرې کولې وویل، له اقتصادي بندیزونو څخه د خلاصون یوازینۍ لار په هیواد کې د خصوصي سکتور پانګونه ده. له دې سره هممهاله د کابل ښاروالۍ د ښاري خدمتونو د وړاندې کولو مرستیال وایي چې په دې اداره کې فساد له منځه وړی او په پلازمینه کې د پانګوالو لپاره ښه شرایط برابر کړی دی. نورحال په ریپورت کې په کابل کې د څه باندې 100 میلیونه افغانیو په لګښت د درملو سوداګریز مارکیټ پرانیسته. د کرنې او مالدارۍ وزارت سرپرست چې په دې پروګرام کې ګډون کړی، له اقتصادي کړکېچ او بندیزونو د وتلو لپاره په هیواد کې د خصوصي سکتور پانګونه مهمه وبلله او له پانګوالو یې وغوښتل چې په بېلابېلو اقتصادي او سوداګریزو برخو کې پانګونه وکړي. عطاالله عمري همداراز ټینګار وکړ چې امریکا او متحدین یې په افغانستان کې له پوځي ماتې وروسته د اقتصادي فشارونو په لګولو سره خپلو موخو ته د رسیدو هڅه کوي. ما هم در کوشش هستیم، در تفتلاش هستیم که باید در بخش زراعت گام های مثبت بیشتری را بگیریم تا بتوانیم که رشد اقتصاد ملی و ملکی ما هم بالا برود و هم از تحریم های خارجی هم خلاص شویم و بیاین شما بزرگوارا هم هر و اندازه کاری که از دستتان می آید در ملکتان انجام بدهین تا که پیش برویم، تا که در ملک خود باشیم، تا که در عزت باشیم. د کابل ښار ولایت د ښاري خدمتونو وړاندې کولو مرستیال وایي چې په تیر یوه کال کې یې په دې اداره کې فساد له منځه وړی او پانګوالو ته یې په پلازمینه کې د پانګونې ښه شرایط برابر کړی دي. هغه ټینګار کوي چې دا اداره په کابل ښار کې د پانګونې لپاره له خصوصي سکتور سره هر ډول همکارۍ ته چمتو ده. به کل تجار شهر کابل و دیگر تجارا که میخوان سرمایه گذاری کنن، خصوصا در بخش هایی که مربوط شاروالی کابل می باشه، ما بر از اونها اطمینان میدیم که همکارشان هستیم و تسهیل کارشان هستیم، کار سهولت برایشان میکنیم. اگر چنانچه اگر فسادی را در شاروالی کابل یا در ارگان های دولتی شاید باشم، هر یک از افراد امارت اسلامی در صورتی که برای ما با ما همکاری بکنم، ما می خواهیم که همون فساد را ریشه کن کنیم. الحمدلله زورگویی نیست در وطن، فساد نیست. به اول منزل که اویا دکانونه یا اویا درملتونونه، البته چون چه دا مارکیت طبی مارکیت ده، طبی تجارتی مارکیت ده، نو ده ساعت آمه پا نرمو سرم سمون لری چه کم درملتونونه که امده فروشی دی یا پرچون درملتونونه دی، اما غا نرمونه چه ده ساعت آمه وزارت ارت دقیق تاکلی، استندرد تاکلی، پا اما غا نرمو سر سمون لری. دغه مارکیټ په څه باندې 4000 متره مربع ځمکه چې د کابل ښاروالۍ ملکیت دی، د 100 میلیونه افغانیو په لګښت د یوه خصوصي شرکت لخوا جوړ شوی او د دریو کلونو لپاره به د قراردادي شرکت په واک کې وي، خو ښاروالۍ ته به هر میاشت 450000 افغانۍ میاشتنی کرایه هم ورکوي. د شرکت د مسؤلینو په وینا دغه ځمکه به له دریو کلونو وروسته بیرته کابل ښاروالۍ ته سپارل کیږي. لنډې دمې وروسته بیرته د خبرونو دوام. په زابل کې د نری رنځ یا توبرکلوز ناروغۍ د درملنې مرکز پرانیستل شو. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو شپږو میاشتو کې په دې ولایت کې د نری رنځ 1500 پیښې ثبت شوي او سلګونه ناروغان یې تر درملنې لاندې دي. د درملنې د مرکز د بې پولې ډاکترانو ادارې په مالي لګښت جوړ شوی. د زابل سیمه ییز چارواکي وایي چې د مرکز د نری رنځ د وژونکي او خطرناکې ناروغۍ د درملنې لپاره ګټور دی. په زابل کې د روغتیا په برخه کې یو بل پرمختګ. د دې ولایت په مرکز کلاتشار کې د بې پولې ډاکترانو د ادارې له لورې د نری رنځ یا توبرکلوز درملنې یو مرکز جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل سو. په زابل کې د نری رنځ د درملنې د مرکز مشر وایي که چیرې د توبرکلوز د ناروغۍ د مخنیوي په موخه د ته ورته مرکزونه جوړ نه سي او خلک له روغتیایي کارکوونکو سره مرسته او همکاري ونه کړي، نو د دې خطرناکه ناروغۍ مخنیوی ناشونی ده. که د دغه مرض مخنیوی ونه شي، سرایت او دغسې مرکزونه چې جوړ نه شي، نو د دو مخنیوی به ډیر ناممکن شي. هو، تنها په صحي پرسونل باندې هم نه کیږي. د موږ د مسجدو د ملا امامانو نه،
د متنفذینو نه د ډاکټر صاحبانو نه د رئیسانو نه ټولو نه همدغه هیله ده چې زموږ سره همکاري وکړي. د زابل ولایت سیمه ییزو چارواکو پر خیریه ټولنو ږغ وکړ چې د خطرناکو ناروغیو د مخنیوي په موخه د تورته د درملنې مرکزونه جوړ کړي تر څو په لرې پرتو ولسوالیو کې هم زموږ بېوزلي هیوادوال لاسرسی ورته ولري. په ټولو لرې پرتو سیمو کې او دلته دغسې خدمات زموږ د خلکو رسیدګي نسي ورته کېدای او هغه مرض د غونه مهلک او مضر وي. د هغه د وقایې د مخنیوي او د دفاع دپاره دغسې مراکز جوړ شي. د زابل روغتیایي چارواکي بیا د نري رنځ ناروغي په برخه کې د خلکو عامه پوهاوی ډیر اړین بولي او له خیریه بنسټونو غواړي تر څو په دې برخه کې هم خپلې مرستې ونسپموي. د عامه پوهاوي د برخې مسؤلین دي له دوی څخه په ډیر احترام په ډیر درناوي هیله کوم چې د زابل د محرومو خلکو دپاره ډیر جګړو او تکالیفو ځپلي دي په ډیر مخلصانه ډول باندې خدمات وړاندې کوي. یادونه ورده چې د هیواد په لرې پرتو سیمو کې ډیری وګړي د روغتیایي خدمتونو څخه محروم او د خطرناکو او وژونکو ناروغیو په اړه هیڅ ډول پوهه نه لري چې ډیر ناروغان بیا د خپلو سرو درملو په خوړلو سره خپل ژوند هم له لاسه ورکوي. او په زابل کې هم پر داسې مهال د نري رنځ درملنې مرکز پرانستل کیږي چې د روغتیایي چارواکو په وینا په تیرو شپږو میاشتو کې د نري رنځ 500 مثبتې پیښې ثبت شوې. لا زابل زو هرات دلته بیا د زعفرانو د ګل و ما ملي جشن وره جوړ شو. ساکل بزګران د زعفرانو د خاص لمل خوختي په دغه ولایت کې د زعفرانو کروندګر خای شلټونه زعفران راټول کړي خو د صادراتو په برخه کې د ستونزو لمل ل کروندګر او سوداګر سره اندېښنې شته. کروندګر او د زعفرانو د پروسس د شرکتونو مسولین وای سره لدی چې د افغانستان زعفران د کیفیت ل پلو په نړۍ کې لومړی ځای لري خو د دغه بوټي د صادراتو لپاره لا هم لازم اسانتیاوي نه دی برابر شوی. نورحال په ریپورت کې. سکل په هرات کې کروندګر د زعفرانو ښه حاصل ته خوښ دی او د زعفرانو د ګل ملي جشن جوړ کړی. په دې ورځو کې کروندګر د زعفرانو په راټولولو بوخت دي او د تیر کال په پرتله یې حاصلات دوه برابره شوي دي. د افغانستان د زعفرانو ملي اتحادیه وایي چې د زعفرانو د صادراتو لپاره لا هم اسانتیاوې نه دي برابرې شوي. یکی از چالش‌های اصلی ما امروزه بابت ضعف در روابط خارجی با افغانستان است. ما ایر همیشه به مقامات زیسلا ایر گوشتد کردین، راپور دادین که تا باشه روابط برقرار باشه، دلی زوایی دوباره به کار خود شروع بکنه که در قسمت مسائل صادرات امروزه صنعت زعفران مشکل داره. د هرات د کرنې ریاست وایي چې اوس په دغه ولایت کې څه باندې 1000 هکټاره د زعفرانو کښت شوی او د هیواد په 8 ولایتونو کې د زعفرانو د پروسس 150 شرکتونه له ملي اتحادیې سره ثبت دي. د هرات والی وایي چې د زعفرانو د کښت د ودې او صادراتو لپاره به خپلې ټولې هڅې وکړي. آنچې کې در حد و توان و قدرت یک اداره باشه در طبق اخلاص گذشته و به خدمت بزگر و کشتمند و کشاورز و صنعتکار و تاجر خود میگذاریم که به اذن الله جل جلاله قوی شود. امریکا، پاکستان، هند او متحده عربی امارات د افغانستان د زعفرانو اصلي پیرودونکي دي خو کروندګر وایي چې هوایی دهلیزونه تړلې دي او سوداګرو ته د بهرنیو هیوادونو ویزې نه ورکول کیږي. تقریبا حال یک 50-60% مشکلات ما حل شده، انشاءالله تا 40% بگه هم امیدواریم که حل شه. منتها سالهای دیگه قیمت ها بسیار پایین بود، ولی امسال انشاءالله که قیمت ها بسیار رشد داره، با گل تازه هم رشد داره، انشاءالله که نسبت به سالهای گذشته تقریبا میشه گفت تا 40-50% انشاءالله مشکلات ما با دوری هم رفته، یا 50-60% مشکلات ما حل انشاءالله. 50% از سال قبل ما حاصلات ما بیشتر امسال، هم از لحاظ تولید هم از لحاظ قیمت هم امسال الحمدلله حاصلات ما قیمت ها بالای الحمدلله ما خیلی رزیم از کشت خوب. قبلا کوریدورهای هوایی بود، شرکت های پستی بین المللی بود، اونا فعلا متاسفانه فعالیت ندارن. هزینه ها بسیار بالا رفته، هزینه های ارسال. ما در زمانی که قبلا ما میتونستیم زعفران رو تحویل دیم افزایش پیدا کرده، ما قبلا میتونستیم به یک هفته زعفران رو تحویل بدیم، اما حال حتی یک ماه هم طول میکشه تا زعفران رو متاسفانه ما به دست مشتری برسانیم.
د زعفرانو د دې جشنوارې تنظیمونکي وایي چې د زعفرانو محصولات په اووه دېرشو غرفو کې نندارې ته وړاندې شوي او دغه نندارتون به دوې ورځې دوام وکړي. د زعفرانو په تړاو بل خبر هم لرو، هغه دا چې د بلخ ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي چې په دغه ولایت کې د زعفرانو حاصلات 40% زیات شوي دي. د دغو چارواکو په وینا سږکال په بلخ کې 140 هکتاره زعفران کرل شوي دي. د چارواکو د اټکل له مخې به یو ټن زعفران د هیواد له شمالي ولایتونو څخه ترلاسه شي. دا د زعفرانو د ګلونو د راټولولو موسم دی او په دې ورځو کې ښځې او نارینه د زعفرانو د ګلانو په راټولولو بوخت دي. په بلخ کې د ښځو یوه ډله د زعفرانو د ګلانو راټولولو ته تیاری نیسي. دغه ښځې د زعفرانو د پروسس د یوه مرکز کارکوونکي دي. دوی وایي خوښ دي چې په دې سختو شرایطو کې د کار زمینه ورته برابره شوې ده. د شرایط فعلی ساحه کار محیط کاری به دختر خانم ها بسیار زیق است. اسمان صاحب با ما همکار است و از اینجا و دفاتر که در این بخش همکار است می خواهیم که دوباره می پروژه ما تمدید شود و همکاری های ما زیادتر شود. در پالی از این که ما ماش می گیریم کمک به خود ما میشه، یک کمک مالی خوبتر برای فامیل خانواده ما میشه. یو شمیری لا کور بهر د کار کولو په برخه کې د ښځو د وړتیا په اړه خبرې کوي او له حکومت غوښتنه کوي چې ښځې ته د کار کولو مناسبې اسانتیاوې برابرې کړي. ما دختر خانم ها دمی بسال تحصیلات را انجام دادیم، دستاورت های زیادی را داریم که ما می خواهیم که پیشرفت کنیم. از حکومت خواهش مندیم که به زمینه کار را بر ما مساعد کنند. افغانستان شزی دیر سخت ضرورت لري په دې شرایط کې چې در کوم پروژې باید تمدید سي په دې چې دوی په بد وضعیت کې قرار لري. نو زه غواړم چې بیشتر دوی سره همکاري ولرم او دوی هم زموږ سره همکاري ولري. زعفران د سرو زرو په نوم هم یادیږي او له څو کلونو راهیسې د کډوندګرو لپاره د عاید یوه ښه سرچینه ګرځېدلې ده. د بلخ ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست وایي سږکال په بلخ کې 140 هکتاره زعفران کرل شوي او تمه ده چې یو ټن خالص زعفران په دې ولایت کې راټول شي. ما توانستیم که 310 تن پیاز زعفران به 1240 نفر دهقان د ولسوالۍ چاربولک و ولسوالۍ بلخ و ولسوالۍ دولت آباد و ولسوالۍ نریشهی با مو جایی که آب کم، چون زعفران یک نبات است که با آب کم ضرر دارن، ما در مناطقی که در پایین آبا قرار دارن دیقین تحت پوشش گرفتن. در افغانستان زعفران در نړۍ په بازارونو کې ښه شهرت لري. خود بلخ د زعفرانو یو شمیر صدر کوونکي وایي چې بهر ته د دې توکي په صدرولو کې ګڼې ستونزې شته. فقط ما فعلا دو گزینه صادرات داریم. یک گزینه‌ای هست که ما از طریق کارگاه‌های زمینی مثلا صادر بکنیم، یا دومین گزینه‌ای هست که ما بتونیم یعنی شخص با دست انتقال بده و با کارگاه های بین المللی دی اچ ال تی ان تی یا اینا که اصلا فعلا فعالیت نمی کنن و به قدر زمینی صادرات خوب نیست. صدر کونکی له حکومت غواړي چې هوایی دهلیزونه فعال کړي سو زعفران د هوایی دهلیزونو له لارې د نړۍ بازارونو ته ورسوي. لنډه ده په اقتصادي خبرونو کې بیا د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې د هیواد کرنیزو محصولاتو لپاره په نړیوالو مارکیټونو کې اړتیا زیاته شوې. دوی وایي چې هڅه کوي د کورنیو تولیداتو د پراختیا ترڅنګ د محصولاتو کیفیت هم لوړ کړي چې په نړیوالو مارکیټونو کې د اعتبار وړ وګرځي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي چې د کورنیو تولیداتو د پراختیا لپاره یې اساسي اقدامات تر لاس لاندې نیولي دي. دوی زیاتوي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت په پلان کې لري چې د نوي جوړیدونکو او پخوانیو صنعتي پارکونو لپاره د بیړنیو روغتیایي ستونزو د حل روغتون، د اور وژنې مرکز او مسجدونه جوړ کړي. دوی زیاتوي چې د هیواد صادرات په نړیوالو مارکیټونو کې له ښه نوم څخه برخمن دي او دوی هم هڅه کوي چې د هیواد صادرات په ښه کیفیت نړۍ ته ورسوي. د افغانستان صادرات په نړۍ کې ډېر ښه شهرت لري او ډېر زیات غوښتونکي دي.
که زتاش زعفرانیات کم که زتاش تکالینیات کم که تاش زنگوزیات کم الحمدلله دیر زیاد وفتون کی دی پدی بان دیر زیاد کوشش کی گشی دی وای کیفیت وسعت رسی خبا کیفیت شی دی وای اعتبار وسعت رسی ولی دی مد مصنوعات و یاد سنت اعتبار سے الحمدلله پنالی کی خ دول مقام دری مگر وسم کوشش کرے سی پر دول مقام نی وساتو کو خمی یار بانی شی ترتیب سو دنیا تے صادر کو د سوداګری او پنګونی خونی مسولین وای چې په روان کال کې د هیواد په کچه په صادراتو کې د پام وړ زیاتوالی راغلی. دوی زیاتوي کې د اسلامي امارت له خوانه د هیواد خصوصي سکتور ته د اقتصادي فعالیتونو د پراختیا زمینه برابر شي، حاضر دي چې د سکتور کې نور پنګونه هم تر سره کړي. کچیرته په افغانستان کې اسلامي امارت د دې د فراغ لازم شرایط او هغه خو شرایط چې د هغه زینخي د امارات نخی د پاکستان نخی د ایران نخی د چین نخی او دلته مساعد کی زبده باور مې چې خلک سرمایه خپل راوړي او وطن فرستی په دې وطن کې ژوندې لاره تر وسه پوری زبده باندې باور لرم چې سرمایداران به راشي. د اقتصادي اچارو کارپوهان په دې باور دي کچيري د هیواد صادرات همداسې پراختیا پیدا کړي افغانستان به په خورا چټکی سره سوداګریز بلانس ته ورسیږي او روان اقتصادي بحران به مدیریت شي. د ننګرهار ولایت د کرنې او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي په وو ولسوالیو کې سږ کال په 240 هکتار ځمکه کرل شوو ممپلیو 1516 ټنه حاصلات ورکړي چې د تیر په پرتله یې په حاصلاتو کې زیاتوالی راغلی، خو ځایي کاروانګر او د ممپلیو کاروباریان بیا د تیر په پرتله د حاصلاتو د کموالي خبره کوي. په همدې حال کې په دې ولایت کې بېلابېلو پانګوالو د ممپلیو د پخولو برخه کې سلګونه زره امریکایي ډالره پانګونه کړې چې لسګونه کسانو ته یې د کار زمینه برابره کړې ده. نور حال په له ننګرهاره د محمود نعیمي په دې رپورټ کې. ممپلی ننګرهار کې په کرنیزو حاصلاتو کې د ممپلیو حاصلات هم د پام وړ دي او په سلګونه هکتاره ځمکه کروندګر ممپلی کری چې د حاصلاتو د ترلاسه کېدو وروسته یې بازار ته عرضه کوي. د ننګرهار د کرنې او مالداری ریاست مسؤلین بیا وایي په دې ولایت کې د تیر کال په پرتله د ممپلیو کرکیله زیاته شوې وه چې له همدې کبله یې حاصلات هم د تیر په پرتله زیات دي. د دې په خبره سږ کال په 240 هکتاره ځمکه په خوږیاڼو، په چیراګام، هسک مینه، حصارک، شیرزاد، غنیخیل او چپرهار ولسوالیو کې کروندګرو ممپلی کرلي و چې 1516 ټنه حاصلات یې ورکړي دي. چارواکي حاصلاتو د خوالي لامل زیاته کرکیله د کروندګرو سره مرسته د بازار خوالي او له بهرنیو هیوادونو د وارداتو د کچې کموالی یادوي. سږ کال مو 240 هکتاره ساحه په ممپلیو کرل شوې چې 1516 ټنه تولید لرو او د علتونه یې دا دي چې د کر ساحه یې د بزګران مو تشویق کړي ترڅو په خپلو ساحو کې ممپلی وکړي او بازار خشوی ورته مناسب مارکیټ لرو او همدارنګ د نورو حیوادو څخه د صادراتو کچه لږ اندازه کما شوې ده. خو جلال آباد ښار ته چې له خوږیاڼو ولسوالۍ د وزیر رسمي ممپلی راوړي دا کروندګر بیا وایي حاصلات یې د تیر په پرتله کم وو او لامل یې بې موسمه بارانونه او نور یادوي. سږکال باران کالو او مخکې چې د دیکان جریب پټي سل منه پلیا کولو سږکال یې څلوېښت منه پلیا کړی 500 منه ډېر کم بوتی کړی دی. پرو سکال پلی خوش و سکال پلی ډیر کم بوتیا کړه یا دی باران دی وجی یا دی بل دی وجی. دلته بیا یو شمیر پانګوالو د ممپلیو په کاروبار کې سلګونه زر امریکایي ډالر پانګونه کړي چې لسګونه کسانو ته یې د کار زمینه برابره کړي. دا پانګوال هم د تیر کال په پرتله حاصلاتو د کموالي یاده کوي او له حکومت غواړي چې د ممپلیو د حاصلاتو د خوالي لپاره دی د کاروانګرو سره لازمې مرستې وکړي. دوی زیاتوي چې بازارونه یې بیا د تیر په پرتله ښه شوي دي. مادواله کډالر بند کړی دي. سره می اجاره نیولې ده کال په 10 لک روپۍ باندې او کار په کومه تقریبا بس د ماشينونو هم لګولې او دیش دوه دیش کسان کار را سره پکې کوي. بل کال به دی وخت کې د ورځې مونږ ته 2-2.5 بوجي پلی راتله سا کال شپږ و بوجي اته بوجي پلی راځي نه ډیر زیات کم دي. ډیر زره ډالر پورې ویواز مونږ سره ماشينري موجود دي. دې کې دا دی ماشینونه دي مختلف قسمه دي سپایي ماشینونه دي پخلی ماشینونه دي تر ټولو خچ اوس باید دیکان سره مرسته وي. د ممپلی یو پتی کارخونو کې په کار بوغ کاریګر بیا خوخت چې د کار زمينه ورته برابر شي او زیاتوي چې دیو ته بیلا بیل ډوله ممپلی له بیلا بیل ولسوالۍ او د هیواد د یو شمیر نور سیمو راوړل کیږي. تقریبا زما درې کال او شو په دې ځای کې کار کوم خته خوشاله یم او بس یو مړی رزق دی الله په کرا را سي پوه شو. تقریبا دې کې یو د څلوېښت نفر کاریګر کار کوي پوه شي. فروز کال نسبتاً خاص کارونه نه وو چې نسبتاً او وسه کال شکر دی خري فروز کال نسبتاً
خلايا مختلفة مختلفة رنگونا خلي لازم خب خلي مثل خراب مثل شارباغيلي جنبيلي زراعتي خلي منصورة خوان خلي د یادونه ورته چې د ننګرهار په ولسوالیو کې نه یوازې مونپلي ښه حاصلات ورکوي بلکې د غنیو ځمکني توت او یو شمېر نورو کرنیزو بوټو تولیدات یې هم د کرنې برخې مسؤلین د تیر په پرتله ښه یادوي او زیاتوي چې دوی هڅه کوي چې په دې ولایت کې د بېلابېل خو حاصلات ورکوونکي بوټي ترویج کړي. د اسعارو بیه هم د کابل په ګډون د څنور ولایتونو د سبا ورځې د هوا حالات لاندې سره زموږ نننۍ خبرې ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا پلوی بخون کې خدای سپارم. پاتې شیبې مو ګلوري.